په مسافر باندې قرباني نشته. مسافر څنګه وي؟ لکه 48 میل 78 کیلومتر یو سړی د اختر په ورځو کې روان شو لوی ځای ته سفر کوي، نو دې انسان باندې قرباني نشته. ویلي ځکه چې مسافر باندې قرباني نشته، چې سفر کې قرباني کول دا مشکل دی. نو څنګه مشکل کار د دې وجه نه شریعت دې ته اجازه ورکړي؟ اوس مثلا اختر پیل اوریږي، دویمې اوریږي، درېمې اوریږي، دا په سفر باندې چې ته لاړلو خو دور لرې لاړو، 78 کیلومتر یا 48 میل جوړېدو یا دینه زیات وو او 15 دن نه کم نیت وو، دور سفر باندې چې ته لاړو د انسان باندې قرباني نشته. یو دا مسافر ده او یو دا مسافر ده چیرې دی؟ مو تاسو ولا دوبۍ کې دی، قطر کې دی، سعودي عرب کې دی، مثلا ترکو کې دی، داسې څاور پسې مختلفو ملکونو کې دی. مو تاسو ولا کوله مسافر دي کنه، په دومره قرباني شته. دا خو دیمو تاسو په اصطلاح کې دوته مسافری څ خپل کلي علاقه نه لري، نور خو دا 15 دن نه زیات تیرې یلته کلونه کلونه تیرې. نو دي وجه نه په دغه مسافرو باندې قرباني شته څ کوم الته کې اوسیږي، کوم ملکي موسیږي، څه صاحب نصاب وي، مال نصاب ته رسیږي، هغه من قرباني شته. بیا هغه مرزي ده هغه قرباني مغلته کې کوي، خپل تیرې ولا مرګري سره رجمه کېږي، قرباني هلته کوي مرزي ده. او کنه چې نام کلی کې کو ځکه څلته کې مسره بندوبست نشته، مسره ترتیب نشته، د پخاونو د صفکونو د غکونو بیا هغه د کلی کې ته قرباني وکي، کلی ته د پیسې راوستي، کلی کې حکم دا ورته وي. او اکثر عمومي طور باندې مسافر نه سي کوي کنه، چې هغه به کلی کې قرباني کوي. آی چیرې کار څه وي؟ دا مسافر خو ډېر مهربان وي کنه، که خیال وکړي دای ځمکه دا ایما بچی حکم دي، خیر د دودی وخوري، ما د مور وخوري، ما د کور ولا وخوري، د ما د ورونه وخوري، د ما د پلار وخوري، خپل پلوانی مول اخری خیر ده کوم نه خرو، هیڅ خبره نه ده. او یو دام زین کې ساتای دا اکثر دا مسافرونه چې دي کنه دوته یو دا عرضم ده، لکه ډیر دي زړه نه دوک نه وا دا خبره ده کوم تاسو زړه کې ډیر خیو، زړه نه ډیر نرم یو کنه، ته کور نه دوه سرنګ تکلیف سره غځي کې ژوند تیری کې خیال وکي، ډیر په تکلیف سره ژوند تیری غځي کې دي، دوه زندگی غریبانو څو ګوري څو کومه مشکلات سره وي، دا په خپل زنی منی یو روپۍ نه خوري سی سیما بچی وخری په خپل ځان منتی یو روپی نه لګی زیرې ما ولا بچی دی، ما ورونه دی، ما خپل ولا دی، ما مور پلا هر شی دوته میلاوي شي، هر شی دی دوته غشي. بیا ډیر دسی کې درې شي تا کلا وفات شي کنه، دی وفات نه بعد به دی دعا ولا انسوک نه وي، یور بس دعا هم نه کوي. او اکثر دا به تاسو دام لیدلې وي چې کله راوټ شي کنه بیا خپل مینځ کې جګړې سره شروع شي، بیا خپل مینځ کې سره تنازع شروع شي. تا څه کړی دي؟ ما ته یو مسافر ویل چې مولوی صاحب ته نور خبرې څه دوک نه راکوي، صرف د یو خبره موږ ډېر ټوکر کوي، 30 سال تیر کو، 35 40 سال تیر کو، خوري وګور بیا خیر کې ته څه کړی دي؟ څه څه مې نه دي کړی، د نن د دوره څه زی د چیت نه راغلل، تا څه شي کړی؟ او بیا څه کله حساب کتاب کیږي؟ زه دای ماده دایما ده دایما هر شی ونه واخلي غریب تش خلی بلی پاتیش ایو زه کی وته صرف ایس صرف یو وزه وته ور کړی دومره مسپرتی کی یو وزه رسیدلی واغل زدا خو سراونه دی ګران دی په دی عمر کی اوس بس دا سراوا دی تاسو ابه څه کلم ورشي د درې ورځې خو جړګانی ور پسی وی په درو ورځې نه بعد څلور ورځې نه بعد به خپل منځ کې غپون نه او شپونه دامو مولي دلی سپکایدا په دی پیسو باندې خلکو لنجي کړی دی زکه می چنده ورته راشي یا مثلا د کوم هغه ځای کې بونس مونس وی هغه وتره وخیږي یا چا ګاډي سره ویلې وی هغه پیسې وتره شي دلته وتا ټول ناس وی وتا چې را وسته د موته راکای د به موته سره رسیږي د به اوس موته راکای دا نه یې د دومره عمر ته کو غریب خپل ځانې مور کې غکړلو یک اور نه کفن نه دا وړې ټیکښولا او د کور نه څوک دا مثلا مو د صندوق نه دا کړې د کور نه مو ته د غسل نه دا ور کړې هر شی څوک دا ایمو د پاره ختم کو زم د څومره عجیبا لکه د دوه لمینه د محبت څومره اخلاص د خپل خاندان خپل کور ولا وسره څ خپل ځان خیال نه ستي او د تا خیال ستي خپل بدن خیال نه ستي او د تا د بدن ولا خیال ستي زمګه د کپړې می د کورم خبره بر دي هر شی مسافر غریبان ټول کال کې څوره چوټي تیرې دوه میاشتې یاد لري زیات نه زیات څلور پنځه میاشتې زیات نه زیات ما داسې مسافر کتلې چې استاد مو په شلو کالو کې پیله ځل اختر کلی کې راغل په شلو کالو کې مې پیله ځل سکون درو جا په کلی کې راغله ستر اختر مې په شلو کالو کې پیله ځل راغله ته اندازه لګو چې تقریبا څومره مهنت او مشقت کوي اې دیو جن په مسافر و مندي هغه مسافر و نه مراد نه دي خاصه نو تاسو کوم مسافر په خبره مې دا کوله غو مې قرباني شته چې کله صاحب نصابي دینه مراد د نور مسافر دي چې هغه دوره مزل وکي زکه مو خبره مې تاسو ته څه کړله وخیاله